زم باڑے شیخانو سیدن کے عرف اللہ منم دے کنا ہم گئے برندر اپری ہوتے اگے سرا ما پریشن ہو کہ تقریبا دا سور لسکالو شو چہ ز پر ایک چیر بانے ما مازور شے ما نو زبل مزدوری کولن نشما ما پکڑ بانے سودا مودا خرصولا او پا وقت زما لک دمر وس نو چ ما دان لگاڑیا خستے ودا سامان نہ میں خستے ودا لگ ډیر سامان میں رکھڑو اوم چ دیرا غنو ما پار بے دا گاڑے ماڑے ہم راکا او دا سامان مونه امرا له واخستو او د خدمت طرف ته ډیر شکر گزارم.